دا کله هر د ملي ټلویزیون لري درنو لیدونکو السلام علیکم د نن خبرونې ته شرف لاس د نن موضوع مو د افغانستان اوسنۍ روغتیايي سیستم ستونزې او حل لارې عام فکر دادی د صحت سکتور ته د حکومت بې توجهي ټول ولس له احتیاج سره مخامخ کړی دی د تورخم د جګړې په دوهم ورځ پاکستانی ورځپاڼې ولیکل چې د تورخم له ستونزې سره سم د پېښور کابو د ټولو روغتونونو مخې ته مریضان نه ښکاري د ورځپاڼې په اند هره ورځ په اوسط ډول 15,000 ناروغان له کرښې دېخوا راتلل دا یوازې د هغو ناروغانو یادونه کړې چې پېښور ته یې مخه کول هغه ناروغان چې د اسلام آباد شفا روغتون د لاهور او کراچي اغا خان روغتونونو ته ځي بیل دي دا خورا لوی شمېر ناروغان دي چې پاکستان ته ځي دوی هر یو په اوسط ډول هلته هره ورځ 60,000 کلداري یا $200 خرڅه مصرفوي د ډاکټر پیس درمل لابراتوارونه ترانسپورټ هوټلونه که محاسبه سي له افغانستانه هر ورځ په اوسط ډول $1,000,000 یوازې پېښور ته ځي چې 10 کروڑه پاکستاني کلداري کېږي هر ورځ له دې وطنه $1,000,000 یوازې پېښور ته ځي هند ترکیې روسیه او نورو هیوادونو ته په همدې ډول لږ تر لږه هر ورځ تخمینا $3,000,000 له هیواده د درملنې په پار ووسي چې په یوه کال کې $1,000,000,000 کېږي که موږ یوازې همدا پیسې په افغانستان کې ساري کړو نو یوازې په یوه کال کې له روغتیایي پلوه له احتیاج خلاصېدای شو خو چا ته یې وایه حکومت صحت خپل لومړیتوب نه بولي او پانګوال مو د ودونو په تالارونو جوړولو بوخت دي هیڅوک دا تشه نه احساسوي هیڅوک غږ نه پورته کوي چې اخر ولي د طبي چارو مسؤلین وایي دولت یې په کابل کې د یوه لوی 3,000 بستریز روغتون جوړول د یوې سترې ملي پروژې په حیث اعلان کړ دا باید ماډل روغتون اوسي چې ټولې اسانتیا ولري او د هیواد نور روغتونونه هم کټ مټ پرمختګ وکړي ډاکټران یې باید ځانګړي مراعت ولري خو باید ټول د تخصص درلودونکي وي او په نهایي سختو شرایطو استخدام سي همدارنګه د درملو د کیفیت د کنټرول لپاره دي د روغتیا وزارت لخوا د مالونو شرکتونو څخه د درمل صادرولو لپاره تړونونه لاسلیک کړای سي د نړۍ د درمل جوړونې مشهورو شرکتونو سره دي په افغانستان کې د تولیدي څانګو پرانیستو په اړه خبرې وسي او سرمایه ګذاري ته دې تشویق کړی سي په دې کار سره به مو له یوه اړخه با کیفیته درمل په کمه بیه په کور دننه موندلې وي او له بل اړخه به خلکو ته د کار زمینه برابرې کړي دا هم شرف راست زموږ د نن خپرونې میلمانې دي د کندهار د عامې روغتیا سرپرست رئیس ډاکټر صاحب احمدالله فیضي او د مرسی مالیزیا د روغتیایي پروګرام مسول محترم فضل عمر مجددي تاسو ته شرف لاس وایو لومړی هم راځو ډاکټر صاحب فیضي ته ډاکټر صاحب عام فکر دادی چې حکومت سی سکتور ته پام ډېر نه کوي او خلک هر ورځ له هیواده بهر ځي خپل د روغتیا غم د باندې آیا رښتیا هم دومره امکانات په هیواد کې نشته که نه خلک پر خپل صحي سکتور باندې باور نه لري بسم الله الرحمن الرحیم سلام ادب او احترام تاسو او د کندهار د ملي راډیو ټلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو ته وړاندې کوم اول باید یو څه معلومات روغتیایي سکتور په اړه ولرو د افغانستان د اقتصاد په اړه ولرو او همدارنګه نور هیوادونه پرتله کړو د افغانستان سره اوله موضوع دا ده چې افغانستان اوس په یو بیړني حالت کې دی یعنی اقتصاد مطالعه کې عاید مطالعه کې زموږ ټول سیستم پر خارجي کومکو باندې ولاړ دی بله موضوع دا ده چې په نورو مملکتو کې هم د روغتیایي خدمات تر ډېره حده پورې خصوصي سکتور ته ورکول کېږي هغه داسې دی چې دولت بنسټیز روغتیایي خدمات او د پبلیک هیلت یا د سیاحت عامې اکثره وقایوي خدمات ترسره کوي او خصوصي سکتور ته وایي چې ته په معالجوي بخش کې زموږ سره همکار سه ښه مثال یې هندوستان دی هندوستان کې کیشیا په شفخانه ده نه پوهېږم اپولو ده هر شی چې دي دا ټول د خصوصي سکتور دي دولت زمینه ورته مساعده کړې ده د سرمایه ګذاري کړې ده او بالاخره دولت سره په معالجوي بخش کې پیټي سپک کړي دولت یې پرېښي دي چې ته داسې کارونه وکړه چې د خلکو عمومي روغتیا چې د سیاحت عامې پروګرامونه دي هغو ته ډېره توجه وکړي مثلا پارکو په جوړولو کې مثلا د غذا په اصلاح کې مثلا د
وقایوی نور د واکسیناسیون په پروګرامو کې په دې کې ته کار وکړ او پرېږده چې خصوصي سکتور افغانستان کې دا کار وسو متاسفانه ځینې نیمګړتیاوې درلودې هغه داسې چې څونه چې توقع کېدل هغونده مډرن او داسې پرمختللي روغتیایي خدمات خصوصي سکتور اماده نه کړای سوی چې دا یو ستونزه وه چې خلک مجبورن باید خارج ته ولاړ شي او بله موضوع دا دی چې ټوله سنټرالایز دي یعنې ادب دا دی ټوله په ښاري سیمو کې راټول دي نه غواړي چې لیرې ساحو ته ولاړ شي اوس مثلا موږ تکرارا د دوی څه غوښتي دي چې تاسې میوند ته ولاړ شي هلته یو شخصي شپهخانه جوړ کړي تاسې شاولي کور ته ولاړ شي تر څو خلک مجبور نه شي چې تر ښاره پورې ځان نو دغه دوې ستونزې وې چې کار سوی دي مګر هم څونه چې لازم دی هغومره نه دی سوی او خلک مجبوره کېږي چې د هیواد څخه د باندې ولاړ شي او خپله معالجه ترسره کړي حکومت زه ډېره دفاع د حکومت نه کوم ولې په ټولو مملکتو کې حکومت و بنسټیزو روغتیایي خدماتو او وقایوي پروګرامو ته خپل فوکس کوي په افغانستان کې هم کړی دی او تاسو پوهیږئ چې کوشش یې ډېر کړی دی چې بنسټیز روغتیایي خدمات د ښار او د ولسوالۍ تر لیرو ساحو پورې ورسي په ډېر ساحو کې دا کار کړی دی په ځینو ساحو کې په ځینو مشکلات کې آرام نه دي کښېنستی بل ډېر مننه مجلس صاحب ستاسو ارګان هم د دولت سره څنګ په څنګ کې کار کوي څومره استفاده دولت ستاسو له ارګان څخه کړې ده څومره کار تاسو ورسره کوي او څومره مو د خلکو اړتیاوې د دولت سره په څنګ کې ورته پر کړي بسم الله الرحمن الرحیم لومړی د کندهار ملي راډیو تلویزیون مسلکي همکارانو لیدونکو او د میز ګډونوالو ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د 2002 کال را په دې خوا مرسی ملیزیا د عامې روغتیا د ریاست سره یعنی د عامې روغتیا تر چتر لاندې د پالیسي څخه سره برابر طبي بشري او په اصطلاح امرجنسي خدمات وړاندې کوي موږ یوه نایه یعنی درېیمه نایه چې موږ یې مسؤلیت په غاړه لرو په اوسني حالت کې په تیر وختو کې به نه درته وایي په تیر وختو کې شاید موږ په مختلف ولسوالیو حتی په نورو ولایاتو کې هم د جنوب غرب او ځای په سطحه موږ خدمات درلودله موږ خو در خپل حده پورې هغه کم کړنلاره تګلاره چې د عامې روغتیا د ریاست خوا څخه موږ ته راکړه سوې ده موږ پوره هڅه کړې ده چې پر هغه باندې پر هغه معیارو باندې پوره ولاړ سو او بیا هم نیمګړتیاوې شته نیمګړتیاوې موږ په خپلو امکاناتو کې وینو او لکه څنګه چې تاسې نن موضوع غوره کړې ده د خصوصي سکتور یا د مجهز او روغتونونو نشتون دی هغه نیمګړتیاوې شته ډاکټر صاحب پیسې یو بل مشکل دا دی چې عمومي په کومه برخه کې موږ ډېر مشکل لرو د درملو په برخه کې لرو د امکاناتو په برخه کې لرو دا سویل کېږي چې په طبي برخه کې د پرسونل مشکل نه لرو د اشخاصو مشکل نه لرو ولې خلک باور ډېر نه پر کوي ولې نو دلته ځینې مسایل شته قسمت صاحب چې یو دا دی چې پرسونل لرو په ډېرو بخشو کې لرو په خاصو تخصصي بخشو کې نه لرو مثلا موږ اوس یو قلبي جراح په ټول کندهار کې نه لرو چې هغه د زړه عملیات کړی شي موږ د جراحي عصب چې هغه د اعصابو جراحي ده جراح نه لرو مثال دغسې ځینې بخشونه دي سړی باید جراح وکړي چې په دغو بخشو کې موږ مسلکي افراد نه لرو علت یې دا نه دی چې سیاچامې خلک نه دي تشویق کړي یا سیاچامې په دې باندې کار نه دي کړی ولې دا ما مخکې وویله چې معالجوي بخش په ټولو مملکتو کې تر ډېره حده پورې خصوصي سکتور ده دغه مو کړي دي چې خصوصي سکتور مو راټول کړي دي چې دلته مو ورته ویل دي چې زموږ هغه شیان چې خلک د هغه د وجې څخه د هیواد څخه بهر ته ځي دغه شیان دي په هغه کې د مفاصلو مشکل دي د بندو پیشرفته مسایل دي چې هغه
بند بیخی تبدیلی دا مفصل چی موجود توایی یا قلبی عملیات یا مثلا پا مغز که دانیه پیدا که دینی دا شانجی چه آقای بیر مسلکی شانجی دیتون بدا خواهش کردی چی تاسی پا دا بخش که افراد راولی ماشینری راولی سامان راولی مرد سرام کاری یو شی چی زه دیر پا جرات سر ویلای سم دا نورو ولایاتو او دا نورو زایو پا تفاوت چی مرد و خصوصی سکتور تا دیر امکان زمینه مسائل کلی کسمت سر یعنی داسی هر چوک دیر پا داسی جرات سر ویلای سی چی ساتیامی جی دی سا نجایز خواهش کلی او حتی دیتا دی امکانات نی برابر کلی دا وقت والی با دا سر کشن استی دوڑی بی مرتا کردی و جارو قربان بی مرتا درلو دی او دا تا بی و چمرو را تران سه دلتی و سرمایه گزاری وکر دا وقت سیا کامی رئیس پا جارو قربان ستاین لیک بیور کواش تشکوری بیزنی کول چه تران سه ورور دا پا نور مملکتو که نسته دوگونا تحکیر آمیز چلن چال تا کیجی دلتا نو مگر متاسفانه مر دا جه شو کرونو دا جه شو خویونو دا جه شو همکاروی سه گلا وانک دا غیب استفاده وانک بله موضوع را علم ده درمل و موضوع کسمت صاحب درمل نه خشتی دی نه خاور ده نه ریگ دی آغی و کیمیاوی ماده ده اینه لکه واکسین پا اخبال مشخص اصول جوڑی ده غاری مشخص اصول ترانسپورت غاری پا مشخص اصول ستور یا ساتل غاری او پا مشخص اصول توزیع که ده غاری چه متاسفانه از موش پا داغا چولو کدامو که مشکل موجود دی چه ار چو کالا کیری چه موش متعدد خواهش کرو چه ده خدای پلیاز ده درمال سیستم باید اصلاح سی مگر یو خبر دیر ده سپا جراعت سر ایجراب تر تکوم ترغو چه مرکز اصلاح نسی ده ولایات سر توقع مکم ذکر کزه یو تاجر را تنگوم چه برو را ورسه اول او رزد والی صاحب شعبه که مرش طول ور سر ناس دا خبر سر تبادله سو چه تاسیل تا یو مجهز گودام جور که یو مجهز ترانسپورتیشن سیستم جور که دی دستی وایی چه ورسه پا کابل که یه پلانکی زای مارکیت چه وگره پا چه حال که دا غس اصولا خو مرش ارتوایی چه ورور ار سڑی پیری خپل مسئولیت پیری مگرم پزلک نو دا وایی چه رشته باید آشه اصلاس مرکز باید لاسه نو تر او چه دغی مش خپل نو داسی میاش داسی کال جز ما نفع یکیجی چه در دی سیستم دی اصلاح دا پاره جی مش کار نی کلی حتی تر جزاو و تر دیو پسی رسیدل یو شای کار مو ندی کلی چه خلق مو بنجان کلی نجی نور مو حرچ کلی تاسول چه خصوصی سکتور تا مرش هر اکم دا همکاری لاس مور کلی دی نو اولی ضرورت را پنسو پا دی برخی چی نو پا جی ظرفیت نست تعهد نست تعهد نسته ابتکار نسته ځکه که زه غواړم چې کندهار ته یو شی راوړم یوازې مې باید خپله ګټه په نظر کې نه وي دا مې په نظر کې چې کندهاریان هوسا شي که چیرې دغه دواړه بخشې سره وتړو بیا نو لاسته راوړنه به ولرو او که چیرې زه یوازې په دې فکر کې سم چې یا ولاله زه دا شی کندهار ته راوړم دلته بیا په دوه چنده خرڅ کړم او زما دپاره به ګټه شي په داسې حالاتو کې بیا نو د داسې یو عجبو غریبو د داسې خاص نتیجې توقع باید ولرو ډېره مننه مجدي صاحب مخکې پیجي صاحب وویل چې دلته موږ متخصص کسان ډېر کم لرو په بهر کې موږ متخصص کسان لرو تکړه ډاکټران لرو څنګه باید دولت وکولی شي چې دوی جلب کړي د دې د جلب دپاره وړ کدرو دپاره پلانونه جوړ کړي او د لې په هېواد کې زمینه ورته برابره کړي چې د لې په هېواد کې کار وکړي واقعا رسب ډېرو ښو نقاطو ته اشاره وکړله او د عامې روغتیا وزارت یا بالخصوص موږ که د کندهار په سطحه یو څه ووایو د کندهار عامې روغتیا ریاست داسې مسلسله څو کاله ستاینلیکونه د افغانستان په سطحه وړي دي چې دلته یو ډېر ښه لیډرشپ یو ډېر ښه مشرتابه موجود دی اوس که موږ داسې یو مثال دغه کړو د ولسمشر څخه نیولې د کابینې غړي د سنا غړي یعنې چې ټوله وزیران ټوله هر کال له افغانستان څخه د تداوي دپاره زیات شمېر افغانان د دوی په شمول ځي هغه ستاتستیک یې تاسې ووایه چې څونه مصارف راځي
رئیس صاحب نور نکات ته اشاره وکړه چې په میلیارډو ډالر یا افغانۍ یا بل بهرنۍ کرنسی موږ مصرفو زه دا غواهم چې موږ په مختلفو بخشو کې لکه ساختمانی سوله زراعت سوله بلس بله بلس بله داسې زموږ سره ډېر ښه مثالونه شته چې د یو معمولي کنسلټنټ چې هغه به دلته زه فکر کوم چې په افغانستان کې به یې ضرورت یعنې شتون به یې پیدا کېږي که پوښتنه پسې وکړي خو بیا هم د یا د یو پروپوزل سپیشلیسټ په اس یا د یو سیول انجینیر په اس یا مثال په زراعتو کې د یو انجینر په اس دوی د بهر څخه یو څوک راغاړي او هغه ته بې انتها زیات معاش ورکوي په څه خاطر چې دی کنسلټنټ دی موږ دغه وایو چې ولې په صحت کې کنسلټنټ نه راغوښتل کېږي په صحت کې لکه رئیس محترم چې اشاره وکړله چې موږ یو په یو متخصص په قلب کې نه لرو موږ متخصص په یو بل مرض کې نه لرو موږ وایي چې ولې متخصصین په طبي بخش کې په صحت کې نه راغوښته کېږي یعنې دغه غوښتنه مې د عام روغتیا د وزارت څخه زما په فکر زه وایم چې د عام روغتیا د وزارت د پالیسي تر چتر لاندې داسې یو طرحه جوړه شي چې یو څو ملي سوداګر سره په ګډه یعنې د دې په دغه کې یو طرحه جوړه شي دا تجاران دې ته تشویق کړل شي چې د کور په دننه کې د عامې روغتیا د ریاست یا د وزارت تر لارښوونې لاندې لږ تر لږه کم از کم یو روغتون خو موږ په د افغانستان په سطحه داسې یو روغتون ولرو چې موږ د دباندې مریضان د پاکستان د هندوستان د ایران یا د بل ځای مریضان خو راوګرځوو د دې ښه مثال یې موږ په دا اوسنی حالت کې په مختلفو ولایاتو کې ډېرې غټې غټې شبخانې موږ لرو د په قانون کې زما هغه ماده و هغه دغه هغه ارټیکل مې داسې دقیق نه دی په یاد خو د پی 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 په نامه موږ یو قانون لرو پبلیک پرایویټ پارټنرشپ په نامه یعنې دا د حکومت او د خصوصي سکتور تر مابین کېدلی شي یعنې دولت راولاړېږي تجارانو ته ځکه شفاخانه په واک کې ورکوي تجاران راولاړېږي نور بشري منابع پرسونل نور مالي امکانات ماشینري دا هر څه دی ورته برابرې د دې ترمنځ یو غټ قرارداد کیږي یعنې په دې طریقه باندې موږ ټول خپل مالي منابع بشري منابع دا ټول موږ په کار باندې اچولای شو د دې ټولو ښه مثال موږ په کابل کې د جمهوریت شفاخانه یادولای شو چې پس له ډیرو کلونو څخه پلج ولاړه ده دا غره کم یو غټه شفاخانه موږ په مزار کې لرو همدارنګه یو غټه شفاخانه موږ په هرات کې لرو زه متأکد نه یم چې موږ په کندهار کې که داسې یو غټ مجهز ځای ورته ونه لرو موږ دغه خپل د عامې روغتیا ریاست د کندهار دا توان او طاقت لري که چیرې موږ ته دغسې تجاران د دولت له خواسه وهڅول شي یعنې انشاءالله موږ متأکد نه یو چې د عامې روغتیا ریاست په کندهار کې هم ځای ورته برابرولی ډېره مننه مجدي صاحب فیض صاحب اوس په کندهار کې څه نا څه خصوصي سکتور څو شفخانې فعاله کړي دي څومره اوسنیو شرایطو ته دغه شفخانې جواب ویلی شي په کامل لحاظ خو قسمت صاحب دولس شفاخانې موږ لرو د ولایت په سطحه مګر په کیفي لحاظ څلور پنځه دي کامل لحاظ زه ډېر حساب نه پر کوم ځکه هغو فقط نوم د روغتون دي او هغه روغتونو باندې زه حساب کوم چې هغوی کیفیت ښه هغوی ټول شارې پیژني نوم اخیستلو ته یې ضرورت نشته خدمات یې ستاندرد دي تعمیر یې کوشش کړی دي ستاندرد دي دوا درمل پرسنل یې ستاندرد دي یعنې کوشش یې کړی دا د روغتون مسؤلینو دا کار کړی یو چا په زوره نه دی پکړی دوی خپله راولاړ شوي دي دا یې ضرورت احساس کړی دي چې دلته و مسلکي افرادو ته ضرورت شته دا زما ښار دی دا مې وطن دی دا مې خلک تللی دي یو سم سړی یا داسې مسلکي سړی چې سبا بیا ما و تا په خېجله نه وي داسې یو سړی راوستلی دی داسې دوا یې راوړې ده چې هغه د دې وطن د خلکو دپاره په درد خوړلی دی داسې ډیزاین یې جوړ کړی دی دا سیستم ماشینري راوړې ده چې هغه
یعنی دلته ضرورت اساسی دی موجوده حالت داستی چلور یا پینزه چی دی پا کیفی لحاظ باندی شدی او پا کمی لحاظ باندی دول استا چی پر انور باندی مر چندانی حساب نکو دیر منه نه مجید صاحب تاسو در دیر وقت پر روختی برخ کار کوی مجید صاحب ولی مرستندوی سکتورون داغ برخی تا پام نکی او دا دولت داغ لوی ضرورت او دا خلق و لوی ارتیا چی دا نور پکی ډیر ښه پوښتنه ده قسمت صاحب واقعاً هم زه به لومړی خپل د ځان یعنې د مرسي ملیزیا پاک له درته وایم مرسي ملیزیا یو بشري او صحي مرستندوی ټولنه ده چې دوی په د نړۍ په آفت زده هیوادونو کې کار کوي بالخصوص د آسیا او افغانستان واحدنی ځای دی چې د افغانستان سره واقعاً هم ډیره مینه لري او د ډیرو کلو څخه زموږ د پاره دی د بودیجه په مشکلاتو سره پیدا کیږي ولې دی وای چې موږ په یو هیواد کې زیات سي زیات تر دوه کاله زیات وخت نشو تیرولی او هغه دوه کلونه د افغانستان چې موږ دلته را داخل شوي یو هغه داسې د یو امرجنسي حالات و یعنې په دوه کاله کې ایله یو امرجنسي او معمولي سره ریکور سي یو لږ څه سره پیونده سي دغه کم ګډوډ حالات شي جنګي حالات یا طبعي آفات شي او نور ارګانونه په هکله زه داسې ویلی سم لکه دلته واقعاً په تیرو پنځلس کلو کې ډېر غټ غټ ډونران او د صحت په سکتور کې بیا هم ډېره غټه سرمایه کاري کړې خو زه فکر کوم چې کوم داسې اساسي کار داسې په مجموعه کې موږ نه وینو تر ټولو یعنې غټ اساسي کار چې موږ وینو زه فکر کوم دا زموږ د ایچ ایس تعمیر دی چې فعاله سوی نه دی یعنې دغه دوه چې موږ ته تلپاتې دي او اساسي خدمات دي دغه تر اوسه پورې پوره بې وګڼو دا یو خو پوره دی دا بل هم انشاءالله په نږدو کې ووینو خو نه پوهېږم چې د بعضې ډونرانو د وجې ما درته وویل چې موږ په خپله خو زموږ دغه پالیسي ده او بیا موږ په داسې ساختماني بخش کې چندانې کار نه کوو ولې موږ صرف په صحت کې کار کوو خو بیا هم د صحت په هکله باندې په اولینو کلو کې دلته زموږ نور مشران په دفاتر کې موجوده وه دې شي ته بیا یا فکر سوی یا نه یې سوی خو پس له کومه وخته چې موږ دا غوښتنه کړې ده چې موږ ته یو اساسي تعمیر باید جوړ کړی سي چې دا د عامې روغتیا یو ښه غوښتنه هم وه چې دا شی به موږ ته تلپاتې وي دا خدمات خو پر عین وخت باندې یو دم دغه کېدلی سي خو باید وسي ډېره مننه پیسې صاحب د نوو قدرونو په جذب تاسو څومره کار کړی په کندهار کې موږ پوهنتون لرو د هغه تر څنګ طب ښوونځی لرو هر کال نوي نوي فارغین ورکوي ټولنې ته د دې د جلب جذب په تاسو خوشبختانه قسمت صاحب کندهار د هغه څو ولایاتو د جملې څخه دی چې د میرویس حوزوي روغتون کې د تخصص پروګرام شته موږ خوشبختانه د خپلو ډېرو زیارکښو همکارانو په کومک سره په تیرو کلونو کې په هر بخش کې متخصصین ورکړي دي په داخله کې په جرایي کې په اطفالو کې په نسایي ولادي کې په کندهار کې د ښځینه جراح خبره خلکو ته یو وخت یو خوب ښکاري دي مګر اوس موږ خوشبختانه جراحانې لرو چې هره ورځ یې مستقل عملیاتونه نیسي دغه چې د روغتون په بخش کې کم خدمات وړاندې کیږي د هغوی او دا کم ساختمان چې د روغتون دی هغه په اړه هم متخصصین افراد شته هم ماشینري شته ولې اصلا مشکل په درېمي په نسبتا پیشرفته شیانو کې دی چې هغه نه په بنسټیزو روغتیایي خدماتو کې شته نه د روغتون په خدماتو کې خاص تخصصي بخشونه دي چې خلک هم مجبوراً ځي هلته د هیواد څخه د باندې تداوي شي ما مخکې مثال ورکړ د قلب د جراحي ده مثلا د بندو د مشکل لپاره مثلا د ستونې په کرات کې چې کوم د غي د جراحي اسب د لپاره دا داسې مسایلو د لپاره دي نو هغه هم مهم خصوصي سکتور ته د کلی دي په ګوته کلی دي چې پر دې باندې کار وکړي وګورو چې په آینده کې څه کیږي خو کم کدرونه چې موږ په دې پوسوي چې دا زموږ د روغتون لپاره البته د دولتي سکتور لپاره خصوصي سکتور کې جذب زموږ وظیفه نه ده تشویق کولای شو ولې جذب نس کولای جذب په خصوصي سکتور کې دوی ته مو امکانات برابر کړي
حتی تر داسې پورې تللي چې شخصا د یو چا دفتر ته ورغلي چې دا زما یو ټرېني دی یا مې ټرېنره دی یا مې ټرېنر دی یا مې ټرېني دی ته زموږ سره کومک وکړه چې ګزاره چې ساتامې د دې په جسو کې زموږ سره همکاري وکړي دغه ټوله کارونه مو د دوی سره کړي یا موسساتو سره مو خبرې کړي چې د دوی دپاره یو امکانات یو شی پیدا کړي څه چې زموږ په وس پوره وي انشاءالله په دې کې به کم رانه سه موږ ټوله کړو ډېره مننه اوس په کندهار کې خصوصا په عینومینه کې د یو لوی شپخانې کار روان دی د دغه شپخانې په تکمیلېدو سره به څومره اړتیا د دې حوزې یا خصوصا د کندهار په خلکو لپاره شي په قسمت صاحب درې سوه پنځوس بستریز روغتون دی او دا روغتون د میرویس روغتون راوروسته چې هغه په دیارلس سوه اووه پنځوسم کال کې جوړ شوی او هغه فقط یو محدود وګړو د پاره وو موږ پښتانه دا ډېر ښه لاسته راوړلې ده ډېر مجهز دي موږ یې اوس پر نورو بخشو باندې هم کار کوو چې هغه نور ملحقات چې دي هغه یې هم تکمیل کړو نو په دې امید یم چې دغه روغتون تر ډېره حده پورې مشکل حل کړي ولې کیفیت یې بیا هم مربوط دی د وخت په مسؤلینو پورې او په مرکزی ولایتي پورې چې څونه د دې څخه په کیفي لحاظ باندې کار اخلي نو موږ کوشش کوو دلته یو شی باید مننه وکړو ځکه وایي د یو چا ښه مه هېروي دا روغتون د څو کالو را په دې خوا زموږ خاص کوشش وو چې دا کار وکړو متاسفانه په مرکز کې توجه ډیره کمه وه بلاخره د وخت رئیس جمهور دلته راغلی موږ د حسابو غوښتنه ورته مخه کړله کور یې ودان د راسره ومنل نو په دې کې د درو نفرو نومان خاص یادولی سو ځکه که سبا زه وم یا نه وم نو په هغه کې اول د وخت رئیس جمهور کرزي صاحب دوهم د ډاکټر صاحب پخلا او دریم هم د ډاکټر صاحب پریالي ویسا چې درو سره په دې بخش کې ډېر کومک وکړي او دا روغتون به د دې د خیر جوړ شي او که جوړ شي د دې به خیر باقي بله ډېره مننه که وروستۍ پوښتنې په توګه راسو مجلس صاحب تاسو ته دولت باید څه وکړي دا اوس امکانات چې په لاس کې لري یا ډونران کار ورسره کوي د دغه سبا دوی باید څنګه استفاده وکړي او څونه استفاده ځینې وکړي زه اول د شنی پارټنر په اس چې د عام روغتیا د ریاست سره د تیرو پنځه لس کلو څخه دغه یو مننه کوم په هر حالت کې موږ سپورټ کړی یو نه یوازې موږ ډیر کمزور ارګانونه یې در موږ سپورټ کړی دي او په پښو یې درولې دي راپورته کړی دي بل خصوصا ځخپل د کندهار د لوی کندهار خبره کوم د دولت څخه مې ودا غوښتنه ده دغه کار شونې دي په ډیرو هیوادونو کې یعنی زه د مرسي ماليزیا د خوا څخه مختلفو خارجي مشنو باندې تللی یم کله چې په یو ملک کې درې څلور کاله دغه سي او ګډ وډ حالت یا طبي حوادث راغلي یا جنگونه یې دی بیا دغه پاکل کې د انکم جنریشن پروژې ډیزاین یې انکم جنریشن پروژې په مثال د خبرې وزدامش یو کلینیک دی د هر نهایه لپاره موږ مختلف کلینیکونه لرو په کندهار کې دغه کلینیکونه د په مرور د زمان سره د سیو اندازه فیصدی پر د مریضانو باندې یږدي چې وای په مرور د زمان سره کدا ډونران یو دم بند سي د افغانستان خلک په یو خبره به وای د فکر څخه خلاص سي په بل خبره به د امیر وختیا پر ریاست باندې دغه بوج دغه درونوال د بوج د دغه پر کم سي یعنی یو به دا صدقه سي او بل د مجهز روختون غشتون کیم بل خصوصا ک نور هیڅ نه د ټول افغانستان په ساته لکه جناب رئیس صاحب چې مخکې و فرمایل چې یو درې زره بستری زره روختون په کابل کې یا په پلان کې دی یا باس پر کېږي دوه غونډې کدر یو زوان چې د دنیا جهان ډونران خارجان رقم رقم هیوادونو دلته کومک کړی دی دغه یو غټ روختون په نړیوال سټنډر باندې چې درې وخت پورې په خارجي متخصصونو باندې سنبال دی لکه ما مخکې وویل چې د هر بخش لپاره ساختماني د بل بخش لپاره متخصصین راځي
نو تی په ساحه کې باید راشي نو ځان کده سي یو غټه شبخانه ایجاد سي او درې وخت پوري د خارجي متخصصینو مشرتابه له توزر لري په عین حال کې زموږ داخلي متخصصین د دې سره ام عملي ام په تیوري یعنی تیوریکل د دې سره ترین سي هغه کوم جهانی ترینینګونه چې زموږ متخصصینو نه یې اغسي هغه ورته دغه سي ورته برابر سي دغه به ډېر یو غټه لاسته راوړنه وي او د دې څخه به بې انتها افغانان د نورو هیوادو څخه راوګرځي اوس که په هر رقم غریب حالت وي زه یوه مثال یوه بېلګه د یو څو ورځې مخکې ته درکوم چې زموږ سره یو کلینره وه خاله وه د سپاکاره وه نو دې ته د سرطان ناروغي ورپېښه شول د سرطان ناروغي ورپوښ ول نو هغه د دغه ځای څخه در دغه چمنه پوري د موټر کرایه نه درلوده مش ټول خپل پرسونل را ولار سولو یو څه اندازه چنده مرته دغه کړ در څوم مرکزی دفتر ته درخواست وکي هغه به یو شی یو ادنه شی ورته منزور کړي اوس نو د سرطان ناروغه ده د به هر میاشت التزی دوای به اخلی غازری به دغه کی گوته بلگی به دی میشه دوا ور کی یعنی دونه غریب انسان مجبور سی پردی هیوات نو چی وندازه قدر اقتصادی پیوری خو خامه خاص ډیر مننه د کندهار د ملي ټلویزیون ډیر درنو لیدونکو د نن خبرونه مو پرانځي ځای پای تر رسیدي د خپل درنو ملمنو هر یو د کندهار د امیر وختیا سر پرسلیس ډاکټر احمد الله فیضیا او د مرسی ملیزیا د روغتي برخې مسول په زلمر مار مجدي ستاسو څخه ډیره مننه چې را لاس پروګرام کې مناسبه برخه اخیستل تر بیا پرې د الله خوان ښه وختونه ولرئ.